تسکین صاحب شعر دی چې خوږ پېښور د ښکلاګانو ښار دی. خوږ پېښور د ښکلاګانو ښار دی، خرڅ کړی چا سوداګرانو ښار دی. خوږ پېښور د ښکلاګانو ښار دی، خرڅ کړی چا سوداګرانو ښار دی. او چا چې اختیار د دغه ښار اخیستی، چا چې اختیار د دغه ښار اخیستی، لوټ کړی دغه واکدارانو ښار دی. چا چې اختیار د دغه ښار اخیستی، لوټ کړی دغه واکدارانو ښار دی. او ستا لوپټا زما شمله خرڅیږي، ستا لوپټا زما شمله خرڅیږي، زه چې زودا د دلالانو ښار دی. مننه. ستا لوپټا زما شمله خرڅیږي، زه چې زودا د دلالانو ښار دی. او جج او قاضي په 2 پیسه خرڅیږي، جج او قاضي په 2 پیسه خرڅیږي، دا ځکه ډک د قاتلانو ښار دی. مننه. جج او قاضي په 2 پیسه خرڅیږي، دا ځکه ډک د قاتلانو ښار دی. او کډې کوچیانو کوچ ته وتړلې، کډې کوچیانو کوچ ته وتړلې، فاروق اتنګ په غریبانو ښار دی. فاروق اتنګ په غریبانو ښار دی. مننه. ډېره مننه وراره. زه به درته یو 2-3 شعر ووایم، ډېر خو نه شم ویلی. وی په ځان ویرېږم په جانان ویرېږم، په ځان ویرېږم په جانان ویرېږم، د فتنو وخت دی په ایمان ویرېږم. په ځان ویرېږم په ځان ویرېږم په جانان ویرېږم، د فتنو وخت دی په ایمان ویرېږم. او د زمانې جوړ او ستم چې ګورم، د زمانې جوړ او ستم چې ګورم، خدای د کاڼو په باران ویرېږم. او د فتنو وخت په ایمان ویرېږم. او چې د دې خلکو عملونه ګورم، چې د دې خلکو عملونه ګورم، چې د دې خلکو عملونه ګورم، پر الوېدلو د اسمان ویرېږم، د فتنو وخت په ایمان ویرېږم. نو بس وراره دغه یو 2 شعرونه غزل نه مخکې 2-3 شعره چې ستا ښایسته نه سپوږمۍ نن مر رسي، نه ورته زما د عقل سر رسي، او خدای ته د خپل نوره پیدا کړې، ستا رتبې ته کله هم بشر رسي. غزل اوس دا کار ټول لینډ ګډوډ شي که نو غزل د زړې ټکوره د سترګو تور راغاړې باسي، د زړې د ټکوره د سترګو تور راغاړې باسي، سینګار یې کړو یتیم بچی یو مور راغاړې باسي. او یو خوره په 2 لاسه مخ وهي په ویر د ځان ده، یو خوره په 2 لاسه مخ وهي په ویر د ځان ده، په ویر کې ورپریوزي او شهید رور راغاړې باسي. کردار کې نبی مونږ ته دین راښایي ایمان ښایي، کردار کې نبی مونږ ته دین راښایي ایمان ښایي، هم سپین راغاړې باسي هم تور راغاړې باسي. مننه یار. او بغیر له عشق هیڅ کله ممکن خبره نه ده، بغیر له عشق هیڅ کله ممکن خبره نه ده، عاشق چې وي هغه د مینې اور راغاړې باسي. او مننه یار. او هغه د هم د مور مینه پرې ماته کې فرهاده، که خواښې لګیا کېږي انګور راغاړې باسي. مننه یار. بس د غزل نه مخکې یو 3 شعرونه چې دا چې امن نه غواړي، دا د خدای څه غواړي، بیا د کربلا ځمکه، بیا د پښتانه غواړي، زبردست ستا مخ ته کتل کتل تږی تږی زړه غواړي. سپکا خبره چې د خولې نه وځي، لکه چې غشې د لیندې نه وځي، سپکا خبره چې د خولې نه وځي، لکه چې غشې د لیندې نه وځي، لکه چې غشې د لیندې نه وځي. او زما به قهر ورته ځکه راځي،
زما به قهر ورته ځکه راځي چې د رقیب سره کوسي نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه وځي سپکه خبره چې د خولې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه وځي او دی کنجر توپ ته سیاست وایم دی کنجر توپ ته سیاست وایم پکې چې پیغله د پردې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه وځي سپکه خبره چې د خولې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه وځي او غمګینه هسې ورته ناستې ګوري غمګینه هسې ورته ناستې ګوري مسلمانان د عقیدې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه وځي سپکه خبره چې د خولې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه وځي چې زه مین په مستو سترګو د نګار یم زه مین په مستو سترګو د نګار یم د دنیا خلک مې بولي چې اوزګار یم او زه د زړه پر اندښته یم وصال راکه زه د زړه پر اندښته یم وصال راکه د مودو نه د مرهم په انتظار یم او هر عاشق له خپله یاره دیدن غواړي هر عاشق له خپله یاره دیدن غواړي زه هم هغسې په تمه د دیدار یم او چې درست جهان د مخه رب پیدا که چې درست جهان د مخه رب پیدا که زه شیدا هم په هغه ښکلي رخسار یم او د دنیا په دنیا که کسب کار دی نو د عشق په دنیا که کسب کار دی نو د عشق تمام جن ورته په مال او سر تیار یم او د روزي لیده د خدای په فضل کېږي د روزي لیده د خدای په فضل کېږي زه بېوسه محمد نیم خاکسار یم او نظم عنوان دی زما لورو وی زما په زړه کې یوه شمه اوسي ګرانه په ما د خپل ځانه ډېره ښه د خوشحاله ښه بېغمه اوسي پټه یې ساتمه د جهانه ډېره او زه یې په مینه کې کمې نه کوم هغه هم ما باندې نازونه کوي کله کله د همزولو سره هغه زما په سر جنګونه کوي وی هغه بیا په وړو وړو لاسونو باندې زما په مخ ګوتې راکاږي وایي بابا ګرمي د مزدورۍ ته مزه مخ دې تک تور کو په نورونو باندې هغه بیا په وړو وړو لاسونو باندې زما په مخ ګوتې راکاږي وایي بابا ګرمي د مزدورۍ ته مزه او مخ دې تک تور شو په نورونو باندې خولې زما په لوپټو چکي جام د اوبو راته په منډه راوړي لاسونه ووینځه وایي ګرانه بابا دا نازولې د تنور ډوډۍ نه سنډه راوړي او وی زه لاس اوچت کم وایم پاکه ربه زه لاس اوچت کم وایم پاکه ربه زما د زړه د شمه بله ساتي د دې دنیا د هرې سختې خدایه دا ښه کامله مکمله ساتي د دې دنیا د هرې سختې خدایه دا ښه کامله مکمله ساتي